یو نظم دی او نظم نه مخکې یو درې شعرونه دي. څومره په ګرانه ورته ولیکم د زړه خبره، څومره په ګرانه ورته ولیکم د زړه خبره، څه په اسانه راته ووایي پښتو نه راځي. څومره په ګرانه ورته ولیکم د زړه خبره، څه په اسانه راته ووایي پښتو نه راځي. نه د ولس نه د نصاب، نه د ولس نه د نصاب یم چا ونه لوستمه، نه د ولس نه د نصاب یم چا ونه لوستمه، زه د پښتو ژبې کتاب یم چا ونه لوستمه. او د نړۍ هره ژبه وي به د کاله ژبه یې، د نړۍ هره ژبه وي به د کاله ژبه یې، زما بچي که د پښتو لیکلو چل زده کړو. دا یو نظم دی، آزاد نظم دی. فریدون خان: کافره ژبه هسې دعوه کومه په یوه ژبه باندې، او دا نارې وهمه ډېره زړه ژبه ده، ډېره مړه ژبه ده، خو چې څه لیک وي پکې نو خاطر دروند شي زما. په خوله مې کلپ ولګي ګونګ شمه ونښلمه، زما د لیک لوست ژبه زما د خاورې نه ده. زه خپلې مور ته هم چې مخاطب کېږم کله نو بله ژبه لیکم. زمانې واوړېدلې دنیا بدله شوله، چې وا غیار غندلې هغه بدنامه ژبه، چې وا دښمن کافره هغه کافره ژبه، پردو ونه بخله خپلو په کار نه.